د دېغ نه بعد داسې جاک ور کی د لوند جبړاوه مکمله په شروزي او چغه شریکی داسې لټ پټاکه په شکایت جهنمی اور تا وی چې د خدای دې پرا رحم ار بندو کا اند دا سړی وی الله تسوی جسوینا اور سره دا جواب شورتې یا رب جمعته وسمرته وتركته اكثر ما كان يا الله تو چې سموتا راکړي مو خیر چې کا دنیا زندگی مقصد دو جمعته مو جمع کول وسمرته په تجارت مې ولګول زیاتول مې وتركته اكثر ما كان يا الله چې کله په مرګ نرتلن يا الله ډېر سر نه پوت شل پر جيني آتي کبه يا رب العالمين يا الله مو ته موقع روکا اور واپس مې کا هر سو په داو لګاو لګایو کو ته ناراض نه یا اللہ موتا موقع روکا یا اللہ موتا موقع روکا عزت مند دې سکول کالج یونیورسٹی طالب علم کا پرچا پیل کی بیا اپلائی کوای شي سر نه امتحان ور کوای شي انسان دې زندگی امتحان پیل کی بے انسان دې زندگی امتحان دې پر دوباره اپلائی نشتا چې کاغذ داخل کا بیا دنیا تروشا بیا دې سر نه امتحان ور کا ډیر عزت مند دې خطرے خبر اوو بیش پا آخرت بند نظر نشتا میر دا آخرت تا برا تیوری نکی آخرت امتحان دا دنیا میر دا امتحان زوی ندا گانلا دا امتحان زوی میر ندا گانلا دا دشه دنیا پا ضرورتی پیرا کول بند می نظر دا دا آخرت پا ضرورتی پیرا کول بند دی میر نظر نشتا عزت مند دری ورا دا خبر اوشی دی اللہ دی بندہ پمیون شے اللہ رسول فرمائی چکلا دی بندہ سر نیک عمل نئی اللہ پاک کو اشارہ ہو کہ دا سڑائی جہنم تا بیزی ہے سرانگی وی بی جہنم تا چھ بی دی دنیا دے پولیس ہوندے ہاتھ کاری ہے لوس تا نور ہے چاہی فرشتہ وی روسی لوس وی اورنا نا کی خلے تا او دا کاٹا گوتا وی پزنی ار بادال کی دی دیغنا بعد دا سے جاک ویر کی دا لون دے جا بڑا وی مکمالا پا شروزی او چغے وی شری کی دا سے لٹ پٹاکے وی پا شکای دا جہنمی اور تا وی وی چې د خدای دې پرا رحم ار بندو کا رحم ار بندو کا دا ویغه فرشته ته وی ا فرشته په جواب شو ورته وی رحمان په تو رحم نو کچھ نو می رحمان د رحمان څنګه تو زسې کې چې په تو بند رحم شزینا او په دې خلې شنر نسی د سر پوښتنې باندې چې کله د زندګۍ امتحان فیل کی د سر پوښتنې رونسی او جټکا ور کی اشنا لټ پلاټ پښه وړي هغه فرشته ته وی چې رحم ار بند وکا رحم ار بند وکا او ته چې رحمان په تو رحم نو کو میش سه کی چې په تو رحم زتمن د عام راهل روان دي پله سرات میزان تلا دو جنت تا جهنم دا مرگ نہ پات اور سے ڈرے مر حال ڈر ضرورتی نہ روان دی دے اے دنیا ضرورتی نہ پیسے پی رکھے جی دا اخرت ضرورتی نہ پنے کی او پا اعمال پی رکھے جی دی دیواج نہ اللہ رسول فرمائی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاماني الا رسول نہ پتہ اوشلا اے دے اللہ رسولا پٹلا دنیا شے شور سڑائی عقل مند انسان سیکتا اللہ رسول فرمائل پٹولا دنیا انسانوں نے عقل مند انسان اغا سڑائی دا کدا خپل دے نفس حقیقت یو پیجن دچے ویلے ز اللہ پی دو کنائی او دے مرگ نہ مکشے مکشے دے مرگ دے پورا خوری شی ریکڑلا ول عاجز من اتبع نفسه ہوا پٹولا دنیا شے بے وقوف انسان اغا دا چے پزڑش سر تلا اغای کول وتمنى علی اللہ الامانی او پا اللہ بندے چھے کلاو دا آخرات مطالبہ کے دلہ بے بے ویل چھے اللہ غفر الرحیم دا بے شک اللہ غفر الرحیم دا خود خواہشات دے غلام دے پورانا دے آغا چاہ دے پورانا چھے نہ دے رب نہ حیاء کئی نہ دے اللہ دے رسول نہ حیاء کئی نہ دے قبر و دے آخرات یاد دے سنگا ایک شرائی اے دغی دے پورانا رب کائنات غفر الرحیم دا دے آغا چاہ دے پورا چھے چاہتا دے رب نہ ترس و حیاء رسی نن معاشرہ دے گنہی نہ لے لیٹا کا دو جراب نہ حیا نشتا حدیث کو دو سیدھا وچکلو انسان پا گناہ بند ورسی ویلتفت الی یمین و شمال یو طرف بل طرف تاو گوری ہر طرف تا چھ سیکشتا گنا دیگن بات پا گناہ ٹیکو کی رب کائنات تے پوسنا آوس پا بندے کئی اے دے مو بندہ پا دے پول ناظرین شمو نظر تو تا کمزے راولی دشو
وړي کې مشوم بچينا حيا کوي مون حيا نه درځي ني عزتمند کو نه نه وړي کېږي درا بنا حيا نشتا دغه خبر ایمان نشتا پزړه شنه نه دا آسمانه ول رابر باندې قادر ادا په دغه ځای شه مې پم ځکان نه کوای شي په دغه ځای شه مې سوځوای شي په دغه ځای شه مې خوره رې کوای شي رب کائنات متعلق دغه د طاقت او د عظمت د میشتو سه پسینا شي د هغه تصور نشتا نن په خله باندې لا اله الا الله کوي د رب کائنات متعلق د میش زړه او دماغ دا خبر اندو خوستی چې کول ول بادشاه الله دا او د رب ته پېشي کوي ان پخپل مٹے زیر کئی ذراتی نا پیرا کئی رب کائنات قرآن مجید چم قرآن مجید چھ سمرا واقعات روڑی دی پدے ٹول شدہ نکتا دو اے دی مو باندہ متوجہ شا زدے چھ پلے ریوں ہر ایواوے دے سامائی زدے نا نارازوں دنیا وے دے بگاڑ وی آخرت وے دے بگاڑ وی ان میرتو سے دے لکے ہو دے زرے خبر آئی سمرا پٹینشن و پغام شئی و سمرا خوری و پدی اور تکائی رب کائنات سر لین دین بروبر کا دے کرڑے نا دے آراباوے نا دے کاراباوے نا لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت السرا اگر رب دا چھ دے ہوئے آسمانے بادشاہ دا دے امزک بادشاہ دا دے امزک دے آسمانے پمیون چھ سمرہ سر سی دے دغی بادشاہ دا وما تحت السرا تحت سرا پر حکومت تا للہ المشرق والمغرب مشرق مغرب شمال جنوب عرش فرش لوح قلم جنت جہنم فیضان نار نور زنگلینا سمندرینا انسانان جنات حتی چپ غریش میجیون پنالیش چیمجی دی رب کائنات تی اڈر پابندی دی رب کائنات غلامان دی دا ٹولو دی پلی ری تی دی اللہ سر تعلق سیخ کا تی دی اللہ سر تعلق سیخ کا یوسف علیہ السلام یہ دے کئی دے تالنا چک دے میں سر پتاختی بادشاہ کشنو کی میل اکشن یہ لڑاو کڑاو چی دے زوی تاورا سی دے چی رے کنوینسنگ کڑاو در رب کائنات سر تعلق درستو اللہ اور تاشالا کی میں اورین چی دائی کئی تا تریلاو پدرئی مور بندی چی ورسی اور تے چی اے عزیز اے میں سر اے دے میں سر بادشاہ میش خودیر دے خدای عجزونی میش بند صدقاو کا دا چاو کل دا آسمانی والبادشاہ اکرل دا موتو پا دماغی رے دا پردے چیر کئی دا خبر زرو دماغی تر نکئی چی کولی والزاد اللہ دا کولی والزاد اللہ دا رب کائناتی چی دیر کئی ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا رب کائنات فرمائی چیز چی درد را برکتے و در رحمت پچا کولاو کون در طول دنیا تکتین بندوائی نشی وی یمسک فلا مرسل لہو من بعد رب کائناتی چی کزیو بانک بے سکا نشی در بندر کولاو کوئی رب سر لین سیخ کا رب کائنات وی در طول مسائل حل کی طول مسائل در طول کائنات تے دو غلامون دی کی میں نقشے چی دے انسان زندگی دے خور اس طرح خورے کئی آئی دے تو دے پورا دے عزت نقشے جوڑے دی چی پوستے کان ٹیک درست دی ابراہیم خلیل اللہ یہر تا اترے دے دنیا دے انگریزی علم دا پسکڑی شوی خبر دو چی یہر و غشمی لوی دی یو شای ختمی دی عزتمند رب کائنات تے دنیا علم فلک ابراہیم خلیل اللہ تا چیکیم یرد انسان زندگی سلب کئی اگا یرد دے پورا دے آرام و دے راحت سباب جوڑ شو بھوند دے رب سر کانٹیک درست کا طول دنیا انسانوں دا تو تا یر بال کی توی پخوشی وے تو یہ آرام راحت چین سکون طول دنیا انسانوں دے دا خلافی ننی عزتمند دے میر اللہ ندا پیجاندلا اللہ میں ندا پیجاندلا او کلش کی دیر چاہ پیجاندلا بیا تعلق نشتا تعلق کلا کٹکی دی کلا جڑی دی پا تعلق کا پا جوڑاولے بندی میر محنات ندا کڑا تعلق جوڑاولے بندی میر محنات ندا کڑا اخپل رب اپیجانیے تعلق اور سرا جڑ کیے دیش پہ پٹے مورتا چی گرہ دوے درے عشق اورتا تیاوا بیتل لوس چی گوا دغی لوسی نوے رب تا حیاء ورسی تقدیر ودر بسے بادلائی تقدیر ودر بسے بادلائی
عزتمند پدے بند دی اولیاء اللہ و دی صحابہ کرام دمر واقعات موجود دی یہ صبر صاحب ختم نشیدہ یزون تا گوش مضمون دا یہ چا دی رب سر جور وی دی اغی دی پر اللہ پاک سرنگی چارے کئی یہ چا دی رب سر توڑ وی اغی بند اللہ رب العالمین سرنگی عذاب کوڑے ورائی عزتمند دی اللہ سر جور پیدو کی دنیا ضرورتی پیرا کول دی دی سے خلاف نہیں دا اسباب نا انکار کول دا جہل دا و پا اسباب بندی یقین لرل دا کفر دا عزت مند دا مو خبر پا غور سر ازدا کیے اسباب نا انکار کول جہل دا دنیا دار الاسباب دو خما خلوس پشیو اے و پا اسباب بندی یقین لرل چی دا اسمونے والنستر کے رکاٹ کے دالے لون دے دا کفر دا عزت مند دا کفر نکول اسمونے والراب سر تعلق قائم کول